سلامونه. امید لرم ټول بخیر. په مختلف نیوز چینلو باندې گردش کوي چې د لسو میاشتو ماشومه ده او په هغې په خېټه کې یو بل وړوکی ماشوم او هغه بیا په سرجرۍ په ترو باندې هغې نه لر کړو. اوس په میډیکل کې دا یو بیماري ده چې هغې ته فیټس انفیټو وایي او دا دنیا کې تقریبا د 200 نه سیوا کیسونه په میډیکل په لټریچر کې رپورټ شوي دي. په زرګاو به نور هم وي خو هغه د ډاکټرانو یا د ریپورټ کیسه نه راجوړه شوې. نو دا یو بیماری ده څنګه چې نورې جنیټیکل بیماریانې داسې دا هم یو بیماری ده او بنیادي طور باندې دا هغه بیماری ده څنګه چې د دوه جوړو ماشومان پیدا کیږي. جوړو ماشومان چې کله پیدا کیږي نو دوه قسم د تخم اوبه راځي، یو د پلار طرف نه یو د مور طرف نه. دا چې کله رایو شي نو یو سل جوړ شي او د دې نه بیا ماشوم جوړیږي. خو کله ناکله داسې وشي چې دغه سل چې کوم دی مات شي او دوه سل شي نو دې نه بیا دوه ماشومان جوړیږي. د جوړو ماشومانو نور قسمونه هم دي په کم کې چې دوه درې قسمه تخم اوبه راشي او هغه له درې د تخم د اوبو سره میلاو شي، خو هغه بل قسم دی. اوس کله ناکله داسې وشي چې دا یو ماشوم په دې بل ماشوم کې دننه ضم شي او دا یو ماشوم لویدل شروع شي، دا بل چې کوم دی وړوکی پاتې شي او دغه د دې مختلف بیا تیورانې دي چې دا څنګه کیږي، ولې کیږي، د دې ریسک فیکټر څه دي. خو دا 200 کیسونه په لټریچر کې راغلي دي مخکې نه. نو په دې باندې مختلف ریسرچ کې ډېر خلک دا وایي چې یاره دا خو د کینسر یو قسم دی، خو د کینسر او د جوړو ماشوم کې بیا مختلف کرکټرز مختلف وي. د هغې وینه د کم ځای نه راځي، د هغې سره نور کم تکلیف وي، هغه په دې د کینسر هغه مختلف وي او د جوړو ماشوم هغه مختلف وي. نو د جوړو ماشوم چې کم وي هغه ټول په دې ماشومانو کې یا په دې کیسونو کې کتلی شوي دي. نو ځکه دې ته وایي چې دا هغه بیماري ده چې یو ماشوم په بل ماشوم کې دننه پاتې شي، دا یو ته غټ شي او بل وړوکی پاتې شي. اوس د دې سره مذهب سره هم څه کار نشته، د عمر سره هم کار نشته او که دا الګ دی یا جنې دې سره هم کار نشته او دا د وجود په څه حصه کې هم دخ کېدلی شي. کله چې دا دوه د تخم اوبه راویو شي دا یو سل جوړ کړي، په دغه ټایم کې دا وجود هم دومره وړوکی خس کې یو سلي، نو که په کمه حصه کې هم دا راغی دغه حصه کې به دا په را روان ټایم کې رالویږي. دا هم رپورټ شوي دي چې په جنې په دماغو کې یو وړوکی ماشوم و. دا هم رپورټ شوي دي چې د یو سړي په خېټه کې په میده کې چې کوم دی 8 ماشومان هم داسې په دې طریقه باندې په ریپورټ باندې راغلي دي. نو دا یو قسم بیماری ده او د دې څه وجوهات دي په هغې به بیا هم بحث کوو. په هغې باندې لټریچر ډېر څه بحث نه دی کړی، مختلف تیورانې پیش شوي دي خو لا ساینسدانان او علم دې حد ته نه رسېدلی چې دا معلوم کړي. 200 کیسونه ریپورټ شوي دي، په زرګاو کیسونه به نور هم وي خو هغه به لا د لټریچر حصه نه ایجاد شوي او ډېر خلک دا خبرې پټوي هم د مختلف د کلتور د وجې، د مذهب د وجې، د نورو وجې. خو دا یو قسم بیماري ده. نو ما چې تاسو به پوه شئ او دې ته فیټس انفیټو وایي. په خدای مکه د هر چا په کور کې راتلی شي. په دې کې دا چې کوم وړوکی ماشوم په دې بل ماشوم کې وي نو هغه ایز ا پیراسایټ کار کوي، هغه ایز ا جراثیم کار کوي. نو کله ناکله هغه بل ماشوم ته هېڅ هم ونه وایي هغه ته، او کله ناکله د هغه لپاره د ژوند خطره هم کېدلی شي. خو که دغه ماشوم چې دا وړوکی چې پکې کمي ده چې ته څنګه لر کړې نو دی بیا مري دی، دغه نه بغیر نشي پاتې کېدی. او اوس پکې دا هم دغه شوي دي چې په ډېر لوی ماشومانو کې هم رپورټ شوي دي مختلف کیسونه، په هندوستان کې، په امریکا کې، په ځای په ځای باندې رپورټ شوي دي. نو ما چې تاسو سره هم دا خبره شریک کړم. علم خور کړئ، ځان پوه کړئ، نور پوه کړئ. مننه.